رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه رسولا نبيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك وقال سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم احترموا تو قرآن کریم لگا حصہ مبارک ما اول وصلہ پدے کے اللہ تبارک و تعالی من اوتاس و انسانان تا دخل نعمتن بیان کئی کہ اللہ تبارک و تعالی منگا ٹولو انسانانو خصوصاً مسلمانانو باندے دیر انعامات او احسانات فرمائلی دی چی دا آغی شمار نشکی دلے بے شمار او بے حسابا نعمتون دی دا اللہ تبارک و تعالی او یو یو نعمت دا اللہ تعالی دا سدے چی ٹول عمر منگ دا آغی دا شکریہ ادا کولو کوشش اکو بداغی شکریہ نشو ادا کولے داس داس لولو نعمتون دی دا اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کی اللہ تبارک و تعالی فرمائی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کچری تاسو دا اللہ تبارک و تعالی دا نعمتون شمار کول اغواری محس قلب ایتاس اشمار نکیم تا اللہ تعالی نعمتنا اغب اشمار دی بے حساب دی زمانگا استاسو پا حساب کی نرازی نچے اللہ تبارک و تعالی دمر اللوی محسن دے او دمر اللوی محربان بادشاہ دے چی دا غد نعمتنا دا غد انعامات و احسانات و صحت نشت دے بیا منگ او تاسو بانی دا واجب دی چی منگ او تاسو خپل طول زندگی دا اللہ تبارک و تعالی دا دغا نعمتنو پا شکریہ ادا کولو کی تیرکو او اغا شکریہ پا دی طریقی سرا چی منگ او تاسو خپل سلیرش گینٹی زندگی دا اللہ تبارک و تعالی دا احکاماتو او دا جناب اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پا سنتو کی دننا دا غی پا پابندے کی تیرکو او ذر برابر منگ او تاسو دا اللہ تبارک و تعالی دا حکم
او د هغه د محبوب پیغمبر د سنت خلاف ونکو دا د هغې عملی شکریا ده. یو شکر خو قولن دی په ژبه باندې چې مونږ ووایو الحمدلله، هر وخت ووایو الحمدلله، او یو عملن شکر دی او هغه دا ده چې مونږ او تاسو د الله تعالی د ټولو احکاماتو پابندی وکړو، او الله تبارک و تعالی زمونږ او ستاسو نه هم د دغې خبرې مطالبه کوي چې مونږ او تاسو د الله تعالی د ټولو احکاماتو پابند شو او د پیغمبر د ټولو طریقو پابند شو. مونږ او تاسو پای کې د بل چا اطاعت نه کوو، نه د نفس او نه د شیطان او نه د بل یو مخلوق. د دې وجې نه الله تبارک و تعالی فرمایي يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. اي مؤمنانو تاسو ټول په ټوله په اسلام کې داخل شئ، في السلم كافة، په پوره اسلام کې داخل شئ. معنا هم دا ده چې زما ټول احکامات ومنئ. موږ د الله تعالی بندگان یو، د الله تعالی غلامان یو. الله تعالی مونږ ته حکم کوي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. اے خلکو، کاغه مسلمانان یی او کاغه غیر دین یی، ټول الله تعالی پیدا کړی یی، دا الله مخلوق یی. اعبدوا، اے وحدوا، یوازې الله تبارک و تعالی معبود اومنئ، دا غی عبادت کوی او دا غی اطاعت کوی. اغه ذات خلقکم چې تاسو پیدا کړی یې، دا اولنې انعام د الله تبارک و تعالی اغه زمنګ او تاسو خلقت ته او پیدا کول دي چې الله تبارک و تعالی من او تاسو پیدا کړو، من له وجود راکو. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. الله تعالی فرمایي اے انسانا، اے کافر انسانا او ناشکر انسانا، ما غرک بربک الکریم، سشت پتوک کیا چولی دا غربنا چا غسخی ذاتی. بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک، اغا ذات چی تی پیدا کرے، دا پیدا کول تالے وجود در کو دنیا تی راولے گلے، دا د الله تعالی یو لوی انعام او احسان دی. خلقک، ته پیدا کړی، دا پیدا کول د الله تعالی دا یو لوی انعام دی. او بیا یې ته انسان پیدا کړی، ځناور نه پیدا کړی، او ته خر پیدا کړی وې، خنزیر پیدا کړی وې، مار او لړم پیدا کړی وې، بل یو ځناور پیدا کړی وې، نو څه دې کولی شو؟ الله تعالی پیدا کړی دا یو، او بل په مخلوق کې الله تبارک و تعالی اشرف المخلوق پیدا کړی چې د ټولو مخلوقاتو نه ډیر عزت والا، ډیر احترام والا، لوی مرتبه درجی والا. ولقد کرمنا بنی آدم، الله تعالی فرمایي موږ ډیر عزت ورکړی دی او دا اولاد آدم علیه السلام ته. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، الله تعالی قسم خوري والتین والزیتون، زما د قسمې پینځر باندې او په خونه باندې، وتور سینین او په تور سینین باندې. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقینا من انسان په ډیر ښایسته شکل صورت سره او قد قامت سره پیدا کړی دی. تو الذی خلقک، هغه ذات چې ته پیدا کړی، فسواک فعدلک، تی برابر کړی او معتدل پیدا کړی. تی خپل لاسونه ته وګوره، دواړه بالکل په توله دي، داسې نه چې یو لڼ او بل اوږد. که داسې وې یو لاس دې لڼ وی او بل دې اوږد وی، بیا به څه تکلیف و او بد به هم ښکارېدو، هم به صورتن ښه نه وه او هم به ستا پیدا نه پوره کېده. یا الله تعالی په دې یو لاس کې پنځه ګوتې، نوکونه، بندونه، د هر یو څه جدا جدا پیدا ده، چې دا یو ګوته دا د نیغه پاتې شوه، دا بند کار نه کوي، یا دا نوک دی نه، یا څومره تکلیف انسان ته، یا ګوتې نه، بیا دا کار هیڅ کار نه کوي، دا لاس خو بیا هسې یو سوباړی غونته کې دی،
یا اس کار نه کوي دې کې دا ګوتې چې الله تعالی پیدا کړي دي د دې خپله پیدا ده ته پې خوراک کې ته پې نیول کې خپل قسمه قسم ضروریات پې پوره کوې یو څیز ترانه سې خپله دفاع او بچاو پې کوې دغه شانتې خپې وګوره یو وخت دواړه خپې دې برابر دي کم انسان چې د هغه په دې خپه کې معمولي فرق را شي په زنګون کې درد ولګي یا پالج ووهي هغه عجز تلی نه شي یا یو سړی شل او ګډ دی هغه عجز بیا تلی نه شي په تلو کو ته څومره تکلیف وي دغه شان دې هر اندام ته سوچ او فکر وکړئ چې الله تبارک و تعالی موږ او تاسو له څومره لویې خزانې را کړي دي موږ خو صرف روپو ته او خوراک ساک ته او ګاډي او موټر ته دغه څیزونو ته نعمت وایو دغه څیزونو ته مال او دولت وایو زما محترمو الله تبارک و تعالی چې موږ او تاسو له کوم بدن را کړی دی کم اندامونه را کړی دي دا یو یو اندام دا بے بها خزانه ده د چا چې کله نظر ختم شي د ډاکټر لدی دوایان استعمالی چشمی استعمالی او چې خدای ته هغه نظر واخلي نو بیا په چشمو چشمو نه کیږي غوږونه الله تعالی درکړي دي ته پې هر څه اورې خپل ضرورتونه پوره کوې چې دا اثر دې الله تبارک و تعالی واخلي د غوږونو نه د اورېدو طاقت واخلي یا هر قسم مشینان پکې لګوا هیڅ کار نه کوي او ککی نو هغه چې معمولي هغه ماشین کې اخوا دیخوا فرق راشي نو هغه اواز تا ته هغه شان نه در رسي او سړي باندې الټه بوج کیږي دغه شانتې الله تبارک و تعالی قوت ذائقه چې دا خوندونه ته سکې داسې بیماریانې راوتې دي چې هغه انسان ته ولګي دی نه په خوږو پوهېږي نه په ترخو پوهېږي او نه په ترو پوهېږي بیا وروسته هی افسوس ارمان کوي دا څومره ګران وي الله تبارک و تعالی موږ او تاسو له داسې نعمتونه په دې یو بدن کې را کړي دي چې دا شمارې شمارې او یو یو نعمت ته یې ګورې نو ته به حیران پاتې شي او په دې باندې به مجبوره شي چې زه الله تعالی ته سجده وکړم زه د الله تعالی شکریا ادا کړم او الله تعالی په دغې باندې خوشحالېږي الذي خلقك فسواك چې ته برابر کړې په عدلک ته معتدل پیدا کړې برابرې پیدا کړې او بیا دا څومره نعمتونه چې دي الله تبارک و تعالی موږ او تاسو لرا کړی دي د دې بدن نه د دې جسم نه علاوه الله تعالی موږ او تاسو له خوراک کاک بیبیانی بچی کورونه دا څه چې دي دا ټول د الله تبارک و تعالی نعمتونه دي الله تعالی فرمایي والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا الله تعالی هغه ذات دی چې په دې ځمکه کې څومره سیزونه دي دا ټول ستاسو د پیدې دپاره پیدا کړي دي او اے انسانه ته د څه دپاره پیدا کړی ته د دې دپاره نه پیدا کړی چې ته به دنیا آبادې دنیا آبادول دغه ضرورتونه پوره کول دا ستا ضروریات دي د ژوند تېرولو ستا د دنیا ته د راتلو مقصد دا نه دی دا دنیا ته د راتلو مقصد هغه د الله تعالی معرفت دی د الله تعالی عبادت دی او د الله تعالی اطاعت دی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله تعالی فرمای من انسانان او پیریان خالص تخفل عبادت او بندګۍ لپاره پیدا کړی دي د دې وجنا د قیامت تورز باندې الله تبارک و تعالی د دغه نعمتونو مبارکی به زمون او تاسو نه تپوس کوي ثم لتسالن يومئذ عن النعيم یا به د قیامت په ورځ باندې خامخا ضرور ضرور تاسو نه به د نعمتونو په باره کې تپوس کیږي قرآن کې الله تعالی فرمایي ان السمع والبصر والفؤاد وغنا سترګې زړه کل اولئک عنها مسؤولا د دې ټولو سیزونو په باره کې به سوال کیږي الله تعالی فرمایي چې ما تعالی سترګې درکړې وي د څه لپاره د دې لپاره چې ته پې د الله تعالی د قدرت نظارې وګوره ته پې قرآن کریم ته ګوره او د دې نه عبرت اخلا د الله تعالی معرفت هغه ته حاصل کړه افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت الله فرمایي اسمانون ته وګورئ غرونو ته وګورئ ځمکې ته وګورئ چې څنګه الله تعالی دا مخلوقات پیدا کړی دي او په دې کې څه پیدا کړی او په کوم انداز باندې د دې څومره فواید دي هغې ته وګورئ نو دغه الله تعالی ستاسو خالق دی دغه الله تعالی ستاسو مالک دی هغه ستاسو معبود دی د نفس اطاعت مه کوئ
د نفس بندگی مکوي د شیطان عبادت او بندگی مکوي د خواهشات او اتباع مکوي د مخلوق اتباع مکوي د هغه ذات اتباع کوي چې چا پیدا کړی یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون چې تاسو ځان د ناشکرۍ نافرمانۍ او شرکیات او معصیات نه ځان بچ کړئ د دې وجې نه الله تعالی به د قیامت په ورځ باندې د دې ټولو څیزونو حساب کتاب زموږ نه اخلي دا هر څه چې الله تعالی موږ را کړ دي دا به طور نه امانت شي د دې مالک الله دی د هغه خاوندځای به دا خپل امانتونه اخلي او د هغې په باره کې به تپوس کوي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي عن شبابک تا د ځوانۍ تپوس به کوي ستانه چې فیما ابلیتا دا ځواني دې په څه کې زړه کړې ده وعن مالک او استاد مال په باره کې به ستانه تپوس کوي من اين اکتسبت وفیما انفقت دا مال دې د کوم طرفه حاصل کړی و په څه طریقه په حلال او که په حرامو او په څه کې دې لګولی و د دې په باره کې به تپوس کوي حتی چې د هر څیز تپوس به کوي د یو یو سیکنډ تپوس به کوي چې دا یو سیکنډ او دا یو منټ دې په څه کې لګول دی اولاد مې در کړی و قرآن کې الله تعالی فرمایي چې انما اموالکم اولادکم فتنه دا ستاسو مالونه او ستاسو اولاد دا امتحان دی ازمایش دی الله تعالی دله درکړ دی تا ازمي چې ته په څه طریقې سره د دې تربیت کې د دې استعمال کې تپوس پیدا هم د قیامت په ورځ باندې کوي چې تا د اولاد تربیت څنګه کړی دی تا مال په څه طریقه حاصل کړی دی او په څه طریقه دې ګټلی دی الی آخره د دې هر څیز به زموږ او ستاسو نه حساب کتاب کیږي تپوس به کیږي د دې وجې نه موږ او تاسو له پکار دي چې موږ او تاسو څلېرش ګنټې زندگی د الله او د رسول په اطاعت کې تیرو په ذکر اذکار کې تیرو او انتهایی په احتیاط کې خپله زندگی تیرو نو د قیامت په ورځ باندې بیا زموږ او تاسو سر ټیټ نه وي بیا به موږ او تاسو مجرمان نه یو او موږ او تاسو به بیا اس قسمه په پریشانۍ کې نه یو همیشه د پاره به خوشحاله او کامیاب یو او که چېرې موږ او تاسو د الله تعالی د نعمتونو شکریا ادا نه کړه د دې قدردانۍ یې ونه کړه د دنیا زندگی به هم لنډه تنګ او د پریشانۍ او دارنګه د زن کدن د قبر او د آخرت او دا به زموږ د ناکامۍ سبب وي الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسو له د خپل نعمتونو د قدردانۍ او د شکریا کولو توفیق او طاقت راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.